نو تیر شوی نن یو الک ما ته وویل چې رور مې BA کړی دی 4 کاله کمپاؤنډري کړي په لیډي ریډینګ هسپتال کې اوس لیډي ریډینګ کې کمپاؤنډري د مریض زخم پاکولو ځای ورته نه ملایي ته خو نن عرب ملکونو ته دعا کوا عربو ته دعا کوا چې د هغې د برکته نن دا قبایل او دا د غرونو خلق په عرب ملکونو کې مزدورۍ کوي او په خېټه ماړه دي کینی په خدای قسم چې ته به ما نه د یونیورسټۍ چې زه وږی وې ته به ما سره د امرسرۍ میخې سره ناست وې چې ته ما تیکه تیکه کولی که نه مې کولی چې زه وږی یم زه ستا مړتوب څه کوم خو دا د عرب ملکونو برکت دی بله خبره دا ده چې نن ستا د افغانستان مثلا خطې ولې ده جاچان خلولې ده ولی کلاوېدو ته نه پرېږدي دا ضیاءالله کې نه پرېږدي ورسره یو خاص ډله د هغه یې نه پرېږدي ځکه چې د امریکې امداد چې راشي نو په کابلیانو راوورېږي او په دوی راوسسي د دوی ورسره نیستۍ غوڅې شوې راشئ 11,000 روپۍ تنخواه د چا ده په دې سیاست کې خو یو ډله وښیه چې 11,000 روپۍ تنخواهي فل رحمان خو در په در خاورې په سر ګرځي د ټیکټ پیسې دلته راشي ټیکټ والا زم ته پټېږم چې هلکه مونږ ولې غر کې اوس مونږ سره پیسې کوي ټیکټ پیسې هم ورسره وي زمونږ جرنل سیکرټري وګوره زمونږ امیر وګوره زمونږ نائب امیران وګوره زمونږ سیکرټریان وګوره زمونږ جلسې وګوره در په در په دکانونو خیر غوښتل وګوره او د جماعت اسلامي والاو 9,000 تنخواه وګوره دا کم ځای نه راځي څوک یې ورکوي زما عزیزانو سوچ وکئ وہی دل کے پپولے جل اٹھے جگر کی آگ سے اس گھر کو آگ لگ گئی گھر کے چراغ سے ابل اورس یو مضمون اخبار کے راغلے ہو یو بل پیش شوے دے حکومت تا چھ ما طالبانو تا دا 2.5 لاکھ روپو کپڑے جوڑی کری دی حکومت دے فوراً انکشافو کی داغا ملا چھ دا کم ملا دا بل پیش کرے دے اوقاف منسٹر تا یا زکات سیکٹری تا چھ دا 2.5 لاکھ روپو کپڑے تا دا چا جوڑی کری دا یو بل پیش شوے نن خطا سو طالبانو نمون گڑی جوڑی کری دی پلاور کرانے یو سڑی تا پوزو کو چھ تا پا جلسہ کے اعلانو کو چھ ادنا تنخواہ چھ 2,000 روپے نہیں دا چپڑاسی او دا کلرک او دا سپاید ادنا تنخواہ 2,000 روپے نہیں نو کار نہ کی گی یہ تم کہاں سے پورا کرو گے مال تمہاری عورتیں امبرسری بھینسیں ہیں اور ہماری عورتیں جو ہیں وہ گدیاں ہیں امبرسری بہن سے جو وہ ونڈا فالتو ہوگا تو نیچے میں گدی کا بھی کھاد میں کچھ کام بن جائے گا دے امبرسروں میں خونا چھ سرا کٹ کن اور سر زمون کارم کی گی کنا درے ڈلی دی چھ بیڑا ہے تباہ دا چپڑاسیانو گو رئی 2 روپے پا کچروں کے ولی چانا نائی کلرکان دا دفتروں گو رئی چه درخواست در طریقی 15 روپے بدر نوالی نالی پا 9 روپے باغا کور روانئی کتاب تبا گئی دا سکول ماسٹرانو گو رئی دا سکول ماسٹر دے زینے سیبا ڈیرو تا بدلیو دے زینے دیر تا بدلیو کی دے زینے سوات تا بدلیو کی دا سکول ماسٹر ستن خوادا دے با خزا ساتی بچی با ساتی سبا کئی نو زما عزیزانو پا ملکی اور لگے دلے دے اور دا اور با علا مڑکی گی چه دا ملک قانون قرآن شی شاو گدا پا یو طالبہ دکی شاو گدا کم کور کے چیزو سیگم ز صدر پاکستان کم کور کے چیزو سیگم باغا سے کور کے بتمو سی نن 7 مرل سکیم باندے ٹول قوم دوکا کئی لگیا رہی کئی ہے کنی در پا در اللہ جی او مرنے میں درخواست ورکڑے ہو پتہ ہونے لگے دا من متقا بنو ذاتا پینڈائی کیا شوالی قطار بانس پسے گرزا
دا روٹی کپڑے مکان نارا بٹوم والے وان جام شو دا د ستمر لسکیم نارا جنیجو والا چې د دان جام بچکی نہیں روشتی سکولو سٹرج مشکیمو چانو اور کے پنج اور کے بلاوی اسلامی نظام پکے دے دیکھو گورائی اسلامی نظام پکې دی چې چرته د بار ملک دغه راشي تاسو اول پیشکش د جینکو ورته کوئ د جینکو کرکټ میچ چا جوړ کړی دی ماماګانو کرکټ میچ چا جوړ کړی دی جینکو آکی ټیم چا جوړ کړی دی د جینکو عمران تعطیل د چا ښځو کولو چې هاي بیا راشه یو زړه پودړه پلار روانو ماته ملا صاحب لگا خبرو مالونه لگا داواو عمران خان استعفا ورکړه د سیخي غونډس کې به کوله ما دې کچ نه تا وګو زړې نور ټي ټلویزیونونه کور کې وساتای دغه د جمعې پر سنداګان چې ګورای او دا زمون خزي او لونه ګوري او مونږ ته مګوري وای مور ړند شي پیشوګی له دی ورکړې مسړې په دغه کټې نور وی سی آر چلاوي ټي وی ګان او بے حیا قوم د پاکستان ویډیو گیمونه ستاد بچو بیڑا تباشوا ویڈیو گیم دا اجازت چاور کرے دے قدم بیرتا میوزک سنٹر دے دا اجازت چاور کرے دے قدم بیرتا دا ہانگ کانگ نا یو ختمہ تراغے چی بجلی گر ملا تب صوبہ سرحد کے اور صوبہ سرحد کے بلو پرنٹ جوڑی گی اور پختنی جنکے پکے بربن دا ہانگ کانگ ترازیو بیا خلق گوریو چلی دا ہانگ کانگ نا ماتا خط راغلے تا پوشوے خط می دوی تا خود معلوم بارک شا دا خطو گو رہی دا بلو پرنٹ سوک جو رہی پا پیخور کی ویڈیو گیمونو دا مشینونو چار روڑا بچیم تباشو دا مور خختک خرسی ویڈیو گیم کتو تا پیسی روڑی خختک خرسی دا دامت سخوزی دا دمیزویا تاسو دا آغا خان پسی دا آغا خان پری دا مردار کٹول دا لالولی پردائی چرگی پسی کر زما چرگا خراب نوے ولی بے پردائی کور کیا گئے چول زما خبرہ پوئی گئی ٹول لعنت پا مونگ کے دے ٹول قہر باندی مونگ اختیو دا وی سی آر کے 300 روپے اشپا سو کڑی ٹول اشپا پا کورنو کے لونڈانو لپنگان ورطا چاکی نولی بدماشان و حرامیان ورطا چاکی نولی کہ دا سم حکومت پا ملک راغ مانا پا ویڈیو گیم دکان چا خکارا شی غلا پرون زمونگ علاقہ کی ددری کالو ما شما علالا کڑے پا بوجائے کیا چولے دا کور مخی تیورتا چولے پرانا اوراس سیکل و تختی غلو نیویشی سبای زمانتش بیلے بل دا کچرائی بزفری دا بیلے بل تا کور روان شپ بیلے بل پردے کور اوران کو مزدورائی لب سیکل باندے مزدورائی لطلو آئی تی پٹ کرے دے مجسٹریٹ زمانت کی چابڑی والا ہونی سی وی دانان بیلے بل دے 3/6 فوٹ کے چابڑی والا ہونی سی مجسٹریٹ تے پیش کی دانان بیلے بل دے جی پنزول سرد لے جیل تا واسطے چابڑی والا چی روٹے پیدا کئی آنان بیلے بل دے غل چی زما کور روان کو آگا بیلے بل دے ہوئے گئی پا بیلے بل خدا ایرانی ولو خدا ایرانی ولی انشاءاللہ نور بمرانی کہ خیر ورزی مولی دے دا گیرہ بستاسو پا متیازو کلاو خیر ورزی بنگو رئی پا پاکستان آگا مولیانو پسی چمچے کی گئی چکم دا زیاولک دا غلام دین توبہ چاہی آگا پسی چمچے کی گئی کم چے وزیرانو نگیر چاہتو کی یہ فوٹو کے اخبار کی فوٹو گو رئی
فوټو وزیر ولاړی کنه وزیر نو هغه چا سره خبرې کوي نو مولا ورته ولاړ دا اڅ خپل د سکړي اس خلا بند کا کور دی وران شم تا سره خبرې نه کوي خلا دی ورته تل ارته کړی دا خلا دی ورته نیولې لا خلا ورته دا غ شرمېدل قوم اوس دا عبید الله غریب زمون مرګره دی د لپاره جلوس کوو تر دې سیکار نو چوک زو کپ اسمان ته ور خېږي او کپ کې باندې نه نوځي یار څه کوي خو بنیادی خبره دا ده چې دغه وګوره یو خبره بل وکما کلو جاما هغه خاني سټیټ منلې ده مو کلو جاما دې خو خبرو باندې به زما پوي شوی ان شاء الله زما په خبره پويږي نو عزیزانو اوس جلوس آغا خانیت فتنه منقطن په ملک برداشت کول نه غواړو یوا آغا خانی سټیج بالکل نه منو دعا آغا خانیت برباد جمعیت انجمن تبلیغ قرآن و سنت زندہ باد او شان صحابہ زندہ باد دا بی جلوس بی دا مشران بے مخ کی سکارنو چوکا پورے بطول چوٹول زی عزیزانو غوک کے دی منگا بسلویخ کالا دا پاکستان کے ارا مطالبہ چپا حکومت منل دا نو اغم پا جرات او پا غیرت منل دا دا قادیانی خلاف تحریک پا دے ملک شورو بٹو ویلے چھے تاسو سرا پا پاکستان کے قادیانے غیر مسلم اقلیت قرار کولو کے سوک نشتا مونگا کننگم پارک تا پینزل کا خلق راوست او بٹو تم اخود چی دا پینزل کا خلق دا غواری چی قادیانے دے غیر مسلم اقلیت قرار شی ٹک شو پا امغا ورز مولانا یوسف بن اوری پنڈای تا اغختو او بٹو دسخطو کو چی دنن نبات قادیانے غیر مسلم اقلیت قرار دے ٹھیک شو جی نن زمونگ مطالبہ دا چی مونگا دا آغا خانیت خپل سٹیٹ جوڑول زان لا پا پاکستان کے قطن نغوڑ کہ پاکستان دا خوخوے نو پکی با اسے دے پا پیرس کے بنو اسے دے پاکستان لا دے چرازی دا شرارت او دا شیطانت او دا مسلمان گمراہ کولو دا پارا رازی ٹک شو جی دا دے وجنا چونکہ دا دا قرآن او دا سنت زیر احتمام اجتماع دا مونگا پکے نہ پولیس سره تصادم کو نہ پہ جگڑا کو نہ فساد کو پدی پل با لگ روانی گو واقع دی زم مخکم زماخ پی خوگی گتلے نشم خونن سے چل دے ٹک شویم کہ پولیس مخ کے لار بند کرے ہوا نو مونگ با حضرت بلال پا سنت عمل کو واقع دی یو منٹ حضرت بلال قبلے تا شاکڑے نور خاطتا مخکڑے کفارو تڑلے ہو چی مخدا سے کوئی ما دے بیا منس کئی نو آغب پا مانزه کے زان دا سے زور که او خدای تبعوئے چی تپوئے گے چی زیاد دا سے نشم کے دے نو نیت پہ اترلو منز بے اوکو نو دا پردہ مور بچی دا مفتی محمود فرمان دے چی زمونگ سیاست زمونگ ایمان با علا مضبوطی او پا ملک با علا کامیابی گو چی زمونگ ورکر
د پولیس په لاټیو نه لګي او زمونږ ورکر د پولیس په ګولیو نه لګي. نن دا عظیمه اجتماع مونږ حکومت ته وښوده چې په دې پاکستان کې د هغه خانیت نه اسپتال منو، نه قبله منو، نه حکومت کې دخل منو او نه آغا خان فاؤنڈیشن منو. مونږه آغا خان بحیثیت د یو کافر پاکستان ته راتلی شي او بحیثیت د یو کافر تلی شي. ضیاءالله تبا د آغا خان ریسیو کولو له نه ځې کینی هغه وخت به م راځي چې ستا په خپو کې به پړي اچو په دې سړکو به دې راکاږي. اوس زه ستاسو مخکې تاسو راپسې یئ کلار پولیس بند کړه. هملته به دعا کوو چې خدای ته پوهېږئ او د ضیا حکومت تباه کول پوهېږه. وکې دی مغه خبره ده چې ما تاسو ته په چوک وکړه. مونږه دا د خټو ګوشتو تلو ته نه پرېږدي. دعا وکئ. کښېنئ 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 ماړه کښېنئ. دعا وکئ چې یا الله د بلال په خاطر ضیاءالله تباہ و برباد جنیجو تباہ کی آغا خانیت تباہ کی کمل قانون قرآن کی پرورولے کوم چټول داسې روان شي.